بسم الله الرحمن الرحیم زمانم ډاکټر شمس الرحمن دی زه په جوهان میډیکل کالج باچا خان میډیکل کمپلیکس کې د میډیسن پروفیسر یم او دلته ډین او چیف ایگزیکټیو یم د کالج په ریکګنیشن په لوزالو کې د هسپتال هیلت کیر ډیلیوریز کې دې کې مونږه هلې ځلې کوو د هغه وخت نه الحمدلله مونږ دې کې کافی حده پورې کامیاب شوی یو خاص کر اوس چې کله دا انسټیټیوشن ایم ٹی آئی شوه یعنی میډیکل ټیچنګ انسټیټیوشن یو نوی سسټم دی چې هغې کې ګورنمنټ هسپتال ته دی کالج ته فل اٹانومی ورکوي ود بورډ آف گورنرز نو هغې کې دا وي چې فنډ هم تا ته ملاویږي بجټ هم تاسو ته ملاویږي تاسو نه تپوس هم کیږي چې په څه کې خرڅ کوي ٹرانسپیرنٹ طریقې سره نو اپریل کې دا همدې کال کې دا ایم ٹی آئی شوه په جون کې ورته مونږ رالو زه به نن خبره کوم د آئی بی پی په حواله سره آئی بی پی یو دا سسٹم دیتے ہوئے چھ انسٹیٹیوشن بیس پریکٹس ددی دا دغه دی چیرہ خلکو ته په سرکاری اسپتال کې په ډیر ښه انوائرمنٹ کې په ښه فیسیلیٹیز کې او په ښه ڈائگنوسٹک سروسز کې اسپیشل کیئر ملو شي ایکسٹرا کیئر ملو شي چې هغه د ښه لیول وي د غټ ہسپتالونو د لیول وي هر قسم ڈائگنوسٹک سروسز اویلیبل وي اور ہر قسم اسپیشلسٹ کیئر ان دا فارم آف چی آئی سی یو کیئر تا سی سی یو کیئر تا تے چکم دینو ایمرجنسی سروسز یا او ٹی دا ٹول یا دا نور اسپیشلٹیز چکل تا تے ضرورت ہی نہ غتا تا ملاوی گی نو پدی باندے دا گورنمنٹ دا ڈیسیجن ہی چمنگا اور دا بورڈ زمنگا بورڈ آف گورنر چرا منگا دا آئی بی پی سو ریزرٹ سٹارٹ کنو دا خدا نو تقریباً تا اگست کی دلتا آئی بی پی سٹارٹ شی ہوا زه په سوابای کې د 2007 نه زما کلینیک وم کلینیک خو بدلتا او که زه مردان کې هم که زه سوابای کې وم هغه کلینیک ما دلته و او ماشاءالله زمونږ ښه یو سیټ اپ و او موږ په دې سوچ هغه را شفټ کړو په دې هسپتال ته چې یاره وایي که نه چې د لیډر شوډ لیډ فرام د فرنٹ آی واز ریسپانسیبل فار اسٹیبلشنگ دیس آئی بی پی سروسز ایئر نغه لپاره مونږه وچ چون کې نور سپیشلیستان لا غره ورډ چې موږ په شروع کو نو په دې سوچ باندې په 4 ستمبر باندې ما دل کلینیک را شفټ کو او زه ستل تا روزانه د 2 بجو نه ایکسپټ سنډي د 2 بجو نه تر وته بجو پرې مونږ دل تا پیشنټس ګورو پیشنټ چې کم راځي دل تا وګوري د انوایرنمنت او د فیسیلیټیز تا نہ ای پوجی چر من خو چکم کلینیک نو تزی حل تا خو د دو عمر لو د در عمر لو د لس عمر لو سنټری دی یا کلینیک نو دی نہ ای کی خدا دمرا فیسیلیٹیز نشتا نہ سیٹنگ ارینجمنٹس نہ نور انوائرمنٹ او نو ڈائیگنوسٹک فیسیلیٹیز نو دا مونږ شروع کړی دی او رس سره ساين خلکوم خبري او دا ویډیو مونږ په دې ډول کوم چیرې دا خلکو ته مونږ اویرنیس ورکو چیرہ دلتا آئی بی پی وہی ستا دلتا سے ستا استا کیئر ملے ہوئی تیشی بدے اسپتال کی سنگت استا ماں ہوئی اتا استا پا پتا ہم لگی چی پا یو سو افتو پا یو سو میاش تو کی دیر زیاد چینچز رالا آگا چی دیتا با خلق ہوئی چی ریپر ٹو پیشا اور اسپتال نو آگا نوم تی انشاءاللہ رست رزا افتا پا افتا میاش پا میاش با داگا کی گی زکا چی پنیز دی وقت کی منتا سورا ایمرجنسیز رالو روٹیفک ایکسیڈنٹس رالو فائر امینسیز رالو منگا زمنگا زمنگا ہاسپیٹل ڈائریکٹر میڈیکل ڈائریکٹر زمنگ نور سٹاف زمنگ کنسلٹنٹس ز پخپل ایز ایڈین منگا دا سپروائز کڑی دی ون دش پی 2 بجے منگا پخپل ام اویلیبل یو زمنگ دا ایڈمنسٹریشن زمنگ دا ڈائریکٹرانو ٹول موبائل زم دی دی وچ پی ام کھلا ہوئی چی چاہتا سے تکلیف ہی وی شوڈ ہیلپ دیم ان ٹائم او منگتا سا مسئلہ نہیں منګ دا ایم ٹی آئی دا پارا ایم ٹی آئی یو دا بیوٹی دا چې تخ پلا ډاکټرانو مغز دی شي پروفیسورانو مغز دی شي چې کله تا ته پکاري منګ الحمدلله په هر سپیشلټی موږ سره سپیشلیستان شه او هغه هم سپیشلیستان نه نشي ستا ماینر ډیپلوما ورل هغه ټول هایلی کوالیفایډ دي چې ټول دنیا د هایلی کوالیفیکیشن باندې او په سینیئر فیکلټی پوزیشن باندې دي دا کا ای بی پی کې هر سپیشلیست نشي کېناست قانون نه لوکي هغه د پاره یو خاص لیول ډیفیکلټی پکاري او خاص سپیشلایزیشن پکار دی او دا هغه سپیشلایزیشن نه پس دا هغه یو خاص
ایکسپیرینس پیریډ پکار دی نو هغه ته مونږه آی بی پی لکو مونږ سره سرجری میډیسن گاینی پیرس پیر سرجری آرتھوپیڈکس کارڈیالوجی نیفرولوجی گیسٹرولوجی پلمونالوجی آئی این ٹی پیٹ سرجری پلاسٹک سرجری ڈرمٹالوجی یورولوجی سائکیٹری آلموسٹ ٹول اسپیشلٹیز چکم یو ٹرشری کیئر ہاسپٹل کے دی ہم سر اسپیشلسٹان ان شاء اللہ اویلیبل ہم دی نور منگا پوائنٹ کڑی دی بھائی سو ہفتوں کی بھائی راشی ناگے نا پس منگا دا ایر آدھا چی منگا دا آئی بی پی دا ہر اسپیشلٹی ڈاکٹر مریض تا اویلیبل بھی یو مریض چی دلتا پا گیٹ را دن نشی ناگا تبا پتہ ہو لگی چی پیشنٹ کیئر ستا ہوئی آئی بی پی ستا ہوئی او پرائیویٹ کلینک کو دا دی کہ عام سنڈورو کے پدے کے سور فرق تھے اگر تو ہر اسپیشلسٹ ملے گی نہ دے دے پار امنگ اسپیشل اسٹاف ہائر کھڑے دیں سپورٹنگ اسٹاف وغیرہ تدا وینا شویدا چ مریض مریض بھی اگئی بد مریض پتور ٹریٹ کوئی اگئی تد ویل چیئر ضرورت تھی اگئی تد سپورٹ سے قسم ضرورت تھی نو دے با فیسیلیٹیٹ کئی بل دلتا یہ گھٹا فائدہ دادا چی دلتا با یو مریض خپل کنسرن ڈاکٹر اسپیشلسٹ ٹریٹ کئی دا بنی چیرا یو باغا یہ بد یو سی مریض ہے وہ بل ڈاکٹر بہ دا کی چونکہ داغا ٹہری ہے دا سوابا ہے دا ایڈجائنگ ایریا ہے اپنو شہر غازی پوری دیو خاطر چنگلے نہ یو نہ خوام تر رمضان پوری منگ تو مریضان نازی نو منگ دا ویڈیو ہم پدی وجہ پختو کی پخبل جب کی دا کو چیرا خلق تا ندی پتو لگی چے بی پی سدے دے فائدی سدی فی الحال منگا چکم دو ڈاکٹر ناس تھی نو آگے آگا نمبر یوز کے چکم مکینا پیشنٹ سر ہے یا خلق سر دے وہ دے دا پارا منگا دا ہاسپٹل مینجمنٹ تم ریکویسٹ کرے دے دے دا پارا چوں گی منگا آئی بی پی مینیجر و مخلو اغم ہم لگا کہیں دو بجو نا پستا شروع کی وہ دے ٹائم اس کی نگ سوا تر ست یا آٹھ بجو پوری اور دے کے با دا ٹائم ایکسٹینشن ہم لگا کہو گورو بچ کے لئے ضرورت ہی ماں چوں گی تس تو ہوئے چرا دیکھے با ہر اسپیشلٹی اویلیبل بھی دا آئی بی پی بارہ کے ضروری خبر ماں وقتی تس تو مکڑا چی دے دا پارا منگا روم سمجھتا دے دا پارا اسپیشلائز وارڈ ہم پا دے دا دے چی پیشنٹ تا دا پتہ ہو لگی چی دا ماں پیمنٹ کرے دے آگے ماں تا پراپریٹی وارڈ آگا پیشنٹ وارڈز یا بیڈز یا سروسز با بھی انفار ودا نور ٹرشری کیئر ہاسپٹل شکم دی پیخور کی دی اسلام آباد کی دی ان شاء اللہ آگے نہ کم نہ بھی اور بدے بکے بہ منگا چونکہ دا اسٹارٹ تھے زماتا سردا وادہ تھا جدید کہ برس طرز امپرومنٹ ہم راضی زمنگ بتاؤ تو یہ ریکویسٹ ہی چمنگ تھا پازیٹیو سجیشن بدے سوچ رہا کہ چستا سو یو خود سجیشن یو صدقہ جاریہ تھا زماتا بھی ہم دا ریکویسٹ تھے فی الحال بمنگ تھا مسئلے لگے ویشتا رو رو با ان شاء اللہ چونکہ مسئلے منگ تو اسٹارٹ کی بوئے سپٹمبر کی سے بنا کے مہر ڈیر زیادتی ہوئی اس ماشاء اللہ کمی شوئے دی اور اکثر مریضان منگ تو ہم ہوئی چی رہے جی اس کو اور واقعی دا داغا ڈیر داغا دے اور چکل منگ آئی تھا ٹیسٹ ہو لیکن منگ نے دا تپوس کی چیرا سے دا ٹیسٹ پہ کم زائے کو منگو تو بس دے کم رہے تھا ورشا اور تب ایغام آشا تھا آکا سے گیٹ کی غیب بوم زی اور اکشان مریض تم سہولت ہم ملا ہوشی اگر ٹیسٹ پسی ہم نگر زی دادا غدی اور انشاءاللہ سوک تاسو دا سرویس اویل کئی دا خدمت اویل کئی تاسو تبا پتہ ہو لگی چی دیر از اے ڈفرنس اور نا میجو خان میڈیکل کالج باچا خان میڈیکل کمپلیکس ایم ٹی آئی دا نور ایم ٹی آئی نا انشاءاللہ خنوی نو بدم نا دے انشاءاللہ دیر بخوی مع السلامة.